الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. آمين. أجي سب خدای دې وبخي دا سه دوست ته روخله و نه بخي لارا دومره خلق سره راغون شوی فرازیا دا خلق ستا د ورور دعا لراغلی دي او ته څه کې لګیا دا د سې ټیپو سلطان مړ دی چې دی مونږ له دوا لراغلی دي لارا دی مونږ له دوا نه دی راغلی دی مونږ پورې خندا لراغلی دي منگ لپستر گو کی گو تیرا منڈی خلاش فرازیا بس بس پلارا بس پاسے آ پاسے سے رکے گئے پاسے دیوزگار خیلو پاسے سے دا قبر خبر مکہ و فرازیا عمل دا لار مل دے سچ کرے حقا برے بے یارا ڈی ایس پی سے تخوب ہم بالکل معاف کی یو معمولی سڑے یو معمولی سڑے رالو او ستار تانی نے دارفات دیرے جوڑا نو ته به زما څه تپوس وکړې ډی ایس پی صاحب چې پخپله د تپوس یمه نو ولس او پولیس به مې تپوس وکړي چې پخپله د ډز یمه نو بل به م راله ډز وکړي ډی ایس پی صاحب تاسو ورځئ زه خپل ځان په تاسو باندې نه ګټم